بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو او لیدونکو، د افغان تعلیمي اکاډمۍ یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د 11 ټولګي د ریاضي مضمون د درسو په ادامه نن غواړو چې د میټریکسونو جمع او تفریق عملیه زده کړو. په کومه چې دوه میټریکسونه کولی شي جمع او تفریق کړو او په کومه کې نشو کولی شي جمع او تفریق کړو او جمع په عملیه کې کوم خاصیتونه دي. د همدې موضوعاتو د زده کړې دپاره زموږ سره د همدې ویډیو در پایه پاته اوسئ. ګران زده کوونکو او لیدونکو، زموږ څه بحث یا موضوع چې ده مخکې له دې چې د میټریکسونو جمع او تفریق را پیل کړو، یوه بله موضوع ته چې کوچنۍ موضوع د هغوی ته اشاره کړو، بیا وروسته د میټریکسونو جمع او تفریق را پیلوو. متقابل یا متضاد میټریکس. موږ څنګه کولی سو چې د یو میټریکس متقابل یا متضاد میټریکس په لاس راوړو؟ کله چې د یو میټریکس موږ ته یو څوک راکړي، غواړو چې د هغوی متقابل یا متضاد میټریکس پیدا کړو، نو د پیدا کولو طریقه یې داسې ده، په میټریکس کې منفي علامه ضرب وو. یعنې متضاد دا معنی چې د هغوی ضد وي. که دوی دواړه سره جمع شي، د دې د جمع حاصل باید یو صفري میټریکس په لاس راکړي. نو موږ ته کله چې د یو میټریکس متضاد یا متقابل میټریکس پیدا کوو، د پیدا کولو طریقه یا روش دا ده چې په میټریکس کې منفي علامه ضرب وو. د ښودلو طریقه څه رقم ده؟ وایي کله چې موږ ته د ا یو میټریکس راکړی په عمومي شکل چې ا میټریکس مساوي کېږي ای جی مرتبه ام په ان کې وي. کله چې موږ غواړو چې د دې میټریکس متضاد میټریکس پیدا کړو، نو د دې میټریکس چې کله موږ ته متقابل یا متضاد میټریکس پیدا کوو، متقابل میټریکس چې کله پیدا کوو، هغه څنګه کولی شو په لاس راوړو؟ نو موږ په دې میټریکس کې منفي علامه ضرب په دواړو طرفو کې، هغه بیا په منفي ا سره شوي متضاد میټریکس. منفي ا به مساوي سي منفي ا آی ج مرتبه ام په څو کې په ان. دې ته موږ ته د میټریکس متضاد وایي. یعنې ښودل یې په دا رقم شکل کې دا یو میټریکس متضاد یې په منفي ا سره شوي او هغوی منفي علامه چې کوو میټریکس ته ورضربوو. مثال یې داسې دی، کله چې موږ ته یو میټریکس راکړي، یو میټریکس وي 3 منفي 1 2 4، وایي تاسې د دې میټریکس متضاد میټریکس پیدا کړئ. د دې میټریکس چې کله موږ ته متضاد میټریکس پیدا کوو، موږ ته یوازې په دې میټریکس کې یا متقابل میټریکس پیدا کوو، منفي ضرب وو. منفي ا سره شوي متضاد میټریکس، منفي ا به مساوي سي منفي چې دلته ضرب کې دی به منفي 3، منفي چې په منفي 2 کې ضرب کې دی مثبت 1، منفي چې په 2 کې ضرب کې دی منفي 2 او منفي چې په 4 کې ضرب کې دی منفي 4. دا د دې میټریکس چې شو متقابل یا متضاد میټریکس موږ ته چې شو کې په لاس باندې راوړي. متقابل یا متضاد میټریکس څه معنا لري؟ نوټ: که چیرې یو میټریکس د خپل متقابل یا متضاد میټریکس سره چې شي جمع سي، د دې د جمع حاصل څه ډول میټریکس په لاس راکوي؟ صفري میټریکس. یعنې کله چې میټریکس خپل د متضاد یا متقابل میټریکس سره جمع شي، د دې جمع حاصل چې کېږي یو صفري میټریکس. یعنې که دا میټریکس د دې سره جمع شي، د دې جمع حاصل یو صفري میټریکس، ټول عناصر به چې وي صفر وي. د متضاد میټریکس د پېژندلو څخه وروسته د پیدا کولو طریقه موږ زده کړه ډېر اسانه او په میټریکس کې یوازې منفي علامه ورضرب کړو او ښودل یې په منفي ا سره کوو. نن بحث یا موضوع چې زموږ ته اصلي بحث دی د میټریکسونو جمع او تفریق یا ایډیشن اینډ سبټراکشن اف میټریکس. موږ څنګه کولی شو چې د میټریکس ایډیشن او سبټراکشن د دې یعنې د دې جمع او منفي څنګه کولی شو؟ شرط یې موږ تاسو ته ویلی دی، وایي کله چې ته دوه میټریکسونه یو له بل سره چیش کوې، جمع کوې یا منفي کوې، شرط کوم وخت کې ته کولی شي چې جمع یا منفي کې شرط لري؟ شرط دا دی چې میټریکسونه باید هم مرتبه وي. یعنې هغه وخت ته دوه میټریکسونه جمع یا منفي کولی شي چې دا خبره باید صحیح وي. یعنې دا خبره ډېره مهمه خبره ده چې د میټریکسونو ته هغه وخت جمع او تفریق کولی شي چې میټریکسونه چې شي وي هم مرتبه وي. اوس نو د هم مرتبې څخه هدف یا مقصد چې دی، څنګه باید میټریکسونه هم مرتبه وي چې هغوی موږ ته یو له بل سره چې وکړو زده کوونکو جمع او منفي یې کړو. هغوی داسې راته وایي د ایډیشن دپاره کله چې وایي موږ ته چې دوه میټریکسونه راکړي، د هغوی څنګه کولی شو چې یو له بل سره چې وکړو جمع کړو. د جمع دپاره داسې دی، که چیرې موږ ته یو میټریکس راکړی وي د ا میټریکس راکړی مرتبه چې شي وي ام په ان کې وي جمع، او بل د بي میټریکس وي چې د هغه مرتبه هم ام په ان کې وي. دا دوه میټریکسونه دي، یو د ا میټریکس دی او بل د بي میټریکس دی. اوس نو دا دوه میټریکسونه چې کله موږ ته جمع کوو، د دې د جمع حاصل یو درې میټریکس په لاس راکړي چې هغه ته سی میټریکس وایي چې د هغه هم مرتبه به هم څو په څو کې وي ام په ان کې وي.
هم مرتبې څخه مطلب دا دی د دې میټرکس مرتبه او د دې میټرکس مرتبه دواړه یو له بل سره مساوي دي. کله چې د دوه میټرکسونو مرتبې سره مساوي وي دا دوه میټرکسونه چې موږ جمع کړو د دې د جمع حاصل به مرتبه هغه شی وي. یعنې هغه وخت جمع کولی شي چې د دواړو میټرکسونو مرتبې سره یو رقم راسي یعنې مساوي وي. نو بیا د دې د جمع حاصل یو دریم میټرکس کې چې هغه مرتبه هم ام په ان کې وي. او د منفي دپاره چې بیا کله موږ تاسو پیدا کړو سبټرکشن دپاره یعنې کله چې دوه میټرکسونه یو له بل څخه چې کوو منفي کوو نو وایي په هغه وخت کې هم د هغه شرط دی چې میټرکسونه باید کله چې ته یو میټرکس بل میټرکس منفي کوې یعنې که د A میټرکس مرتبه M په N کې وي منفي د B میټرکس مرتبه هم M په N کې وي نو وایي د دې تفریق حاصل بیا یو دریم میټرکس په لاس راکوي چې د هغه میټرکس موږ په C سره شوي د هغه مرتبه هم څو په څو کې وي M په N کې وي. دا د دوه د میټرکسونو د جمع او تفریق عملیه سو چې کله موږ دوه میټرکسونه جمع او تفریق کوو شرط یې څه دی؟ شرط یې دا دی چې میټرکسونه باید هم مرتبه وي یعنې مرتبې باید یو شان وي. د همدې موضوعاتو د ښه زده کړې دپاره موږ تاسو ته مثالونه راکړي دي چې موږ تاسو دا موضوع په ښه شکل سره زده کړو. لومړی مثال A او B دوه میټرکسونه یې راکړي دي وایي ته د دې دوه میټرکسونو جمع په لاس راوړي چې څنګه کولی شو چې د دوه میټرکسونه جمع کړو. لومړی شرط موږ تاسو باید په ذهن کې وي کوم وخت کې موږ تاسو دوه میټرکسونه کولی شو یو له بل سره جمع کړو شرط یې دا و چې د میټرکسونو مرتبې باید یو شی وي. آیا د دې میټرکس مرتبه چې 3 په 2 کې ده او د دې میټرکس مرتبه هم څو ده 3 په 2 کې ده دواړو میټرکسونو مرتبې سره یو شان دي. کله چې د دوه میټرکسونو مرتبې سره یو شان وي دا موږ جمع کولی شو. څنګه جمع کېږي دا دوه میټرکسونه؟ حل نور نو ساده جمع ده. کله ساده عدد چې جمع کوو هر عدد د خپل مربوطه مرتبې د ځای د عدد سره چې کېږي جمع کېږي. موږ تاسې اول عناصر د اول عناصر سره جمع کوو یو جمع 3 دوم عناصر له دوم عناصر سره جمع کوو دوم ستون کې لیکل کېږي 2 جمع 2 د دوم سطر عناصر د دوم سطر سره منفي 2 جمع 1 0 جمع 2 1 جمع 0 دریم سطر جمع کوو 9 جمع منفي 4 دا به مساوي سي. یو درې سره جمع کوو دا یې 4 2 او 2 سره جمع کوو 4 د منفي 2 یو چې مثبت بل منفي عدد بیا دې نه جمع کېږي کمیږي منفي 1 پاتېږي 0 او 2 سره جمع کړي دا یې 2 یو 0 سره جمع کړي دا یې 1 د وچ مثبت یو 4 منفي د وی کمیږي دا یې 3 پاتېږي علامه د غټ عدد نیسو مرتبه بیا څو وي 3 په 2 کې وي او دلته مرتبه 3 په 2 کې وي چې دې ته بیا موږ تاسې د میټرکسونو د جمع حاصل یا جواب وایي. دا برخه د دې دوه میټرکسونو چې شوه د جمع حاصل شو چې موږ تاسې یو دریم میټرکس په لاس راکړي دې ته د سی میټرکس وایي چې د هغه میټرکس مرتبه د نور میټرکسونو د مرتبې سره چې ده یو شان ده. دویم مثال A او B دوه میټرکسونه راکړي دي وایي تاسې د دې دوه میټرکسونو ترمنځ سبټرکشن یا د دوی تفاضل یا توپیر پیدا کړئ. موږ تاسې مرتبې اول چې کوو د دې مرتبه څو دی زده کوونکي 3 په 3 کې ده او د دې میټرکس مرتبه هم څو په څو کې ده 3 په 3 کې. کله چې دواړو میټرکسونو مرتبې سره مساوي شولې دا میټرکسونه کولی شي یو له بل سره چې وکړو تفریق کړو حل. A میټرکس منفي B میټرکس دا مساوي کېږي اول عناصر څخه اول عناصر منفي کوو ځکه A څخه د B عناصر منفي کېږي نو یو منفي 11 د دوم عناصر څخه بیا دویم عناصر 2 منفي 1 او د دریم عناصر څخه دریم عناصر 3 منفي 5 بیا وروسته په دوم سطر کې تفریق کوو 2 منفي 0 5 منفي 3 4 منفي 0 د دریم سطر سره دریم سطر منفي کوو 6 منفي 2 0 منفي 5 او 1 منفي 6 مرتبه هغه 3 په 3 کې دی مرتبه تغیر نه خوري په جمع منفي کې. اوس نو کله چې دی ساده کوو هر عدد ترمنځ څه پیدا کوو توپیر یا فرق پیدا کوو A منفي B به مساوي سي. د یو څخه چې 11 کم کې منفي 10 پاتېږي د 2 څخه چې 1 کم کې مثبت 1 پاتېږي د 3 څخه چې 5 کم کې منفي 2 د 2 څخه چې 0 کم کې دی 2 د 5 څخه چې 3 کم کې 2 د 4 چې 0 کم کې دی 4 د 6 څخه چې 2 کم کې 4 د 0 چې 5 کم کې منفي 5 او د 1 چې 6 کم کې منفي 5
دا به د دې د دواړو میټرکسونو څه شوي د تفاضل حاصل وي او مرتبه بیا د دې دواړو د جوابو سره څه شوي یو شان وي یعنې دوه میټرکسونه چې کله موږ ته جمع او تفریق کوو شرط یې د مرتبو یو شان والی وي چې دوی باید یو شان وي. دریم مثال موږ ته وایي تاسې د دوه میټرکسونه یو له بل سره څه وکړي توپیر یا فرق پیدا کړي او یو له بل سره یې جمع کړي یعنې دواړه برخې پوښتنې یې کړي دي A او B دوه میټرکسونه راکړي دي وایي دا هم یو له بل سره جمع کړي او هم یو له بل څخه منفي کړي. موږ تاسې وایو په جمع او تفریق کې شرط زموږ تاسو لپاره چې شو زده کوونکو جمع او تفریق کې شرط دا و چې د میټرکسونو مرتبې به یو شي. لومړی به د دې مرتبې چک وو د دې مرتبه څو ده 3 په 2 کې ده او د دې میټرکس مرتبه بیا څو ده 2 په 3 کې ده. آیا د دې دواړو میټرکسونو مرتبې سره یو شان دي یا ځکه دا 3 په 2 کې مرتبه ده او د دې میټرکس مرتبه بیا څو ده 2 په 3 کې ده نو د دې مرتبې سره یو شان نه دي. کله چې د میټرکسونو مرتبې سره یو شان نه شي نو بیا څنګه کولی شو جمع او تفریق کو نو باره موږ ته داسې وایي د میټرکسونو د دې میټرکسونو جمع او تفریق امکان نه لري. ولې زده کوونکو د دې میټرکسونو جمع او تفریق امکان نه لري؟ په دې خاطر موږ تاسې په جمع او تفریق اول درس کې شرط دا ویلی و چې د میټرکسونو مرتبې باید څه وي یو شان وي یا هم مرتبه وي. د دې دواړو میټرکسونو مرتبې نه دي مساوي نو چې کله د دې مرتبې نه دي مساوي نو ځکه موږ تاسې وایو چې د دې میټرکسونو جمع او تفریق یعنې موږ نشو کولی چې دا دوه میټرکسونه یو له بل سره یا جمع کړو یا تفریق کړو دا هم د دې څه شو جواب شو. نوټ په نوټ کې داسې راته وایي که چیرې موږ ته د دوو میټرکسونو مرتبې راکړې وي آیا موږ څنګه کولی شو چې سوال نه یوازې مرتبې موجودي د حاصل مرتبه څنګه کولی شو په جمع او تفریق کې ورته پیدا کړو. یعنې که چیرې موږ ته داسې وایي وایي د A میټرکس مرتبه یې راکړې ده A میټرکس مرتبه 2 په 2 کې وي په 5 کې او د B میټرکس مرتبه یې هم راکړې وي 2 په 2 کې وي په 5 کې. اوس وایي د دې د جمع مرتبه یعنې که A میټرکس د B سره جمع سي د دې مرتبه به څو وي او که یا دې یو له بل سره څه سي منفي سي A میټرکس څخه B میټرکس منفي سي او د دې تفاضل له حاصل مرتبې به څو وي. موږ تاسې وایو کله چې د دوو میټرکسونو مرتبې یوازې راکړي نور عددي مثال نه وي د دې د جمع او د دې د تفاضل مرتبې به څنګه پیدا کړو نو موږ تاسې وایو چې د دې د جمع او تفاضل مرتبې چې د دې له یو شان دي د جمع او تفاضل مرتبې هم بېرته هغه شی دی کوم تغیر نه خوري. د جمع مرتبه به هم 2 په 5 کې وي او د تفاضل یا د تفریق مرتبه به هم بېرته څو وي 2 په 5 کې. په جمع او منفي کې کله چې د میټرکسونو هغه اصلي حالات مرتبې څه شوي د حاصل مرتبه او د اصلي حالات مرتبې دواړه یو شی دي کوم توپیر یا فرق نه لري. نو که داسې مثال یې راکړی و چې مرتبې یې راکړي د حاصل مرتبې د تفاضل مرتبې هم موږ تاسو څه کولی شو زده کوونکو ورته پیدا کولی شو. بله موضوع چې موږ تاسې د نن ورځې په عملیو کې د میټرکسونو په جمع او تفریق کې کله بحث پر کوو د میټرکسونو د جمع د عملیې خاصیتونه یا پراپرټیز اف ایډیشن چې ته وایي د جمع پراپرټیز څه دي. موږ تاسې په جمع کې 3 خاصیته په څه کې وایي ځکه منفي خاصیتونه نه لري یعنې تفریق د میټرکسونو هغوی کوم خاصیت نه لري. د میټرکسونو په جمع کې 3 خاصیته دي. اول خاصیت چې کله موږ تاسې بحث پر کوو هغوی تبدیلي خاصیت دی. یعنې وایي کله چې موږ تاسې دوه میټرکسونه راکړي وي چې A جمع B موږ تاسې کولی شو چې د دې ځایونه تغییر کړو B جمع A لیکلی شو. یعنې د میټرکسونو په جمع کې تبدیلي خاصیت شته که A جمع B ولیکو او که د A او د B ځای څه شي وکړو تغییر وکړو او بیا هم د دې جواب یو د بل سره به څه شي د دواړو برخې جوابونه به مساوي وي. دوه میټرکسونه در کړي ته اول A ولیکي بیا د B ولیکي بل څوک بیا اول B لیکاږي بیا A کاږي د دې دواړو جوابونه به یو له بل سره مساوي وي. دا ډول خاصیت چې میټرکسونو کې د تبدیلي خاصیت یا د ځای د بدلون خاصیت څه کوو ورته وایو. دویم خاصیت چې دی هغه اتحادي خاصیت دی. اتحادي خاصیت په اتحادي خاصیت کې بیا 3 میټرکس دي A میټرکس جمع B میټرکس جمع C. موږ ته چې 3 میټرکس جمع کوو اول یې څوک B او C جمع کوي وروسته بیا د A میټرکس سره جمع کوي او که وایه A او B اول جمع کوو وروسته بیا C سره جمع کوو د دې جواب هم یو له بل سره څه دي مساوي دي. یعنې 3 میټرکس چې موږ په یو وخت کې جمع کوو که یو وارې B او C میټرکس جمع کوو وروسته د A میټرکس سره جمع کوم زموږ ته سوال صحیح دی. او که یو څوک بیا اول A او B سره جمع کړي وروسته C سره جمع کړي بیا هم جواب کې کوم تغیر یا بدلون نه راځي. دې خاصیت ته موږ تاسو په میټرکسونو کې د څه خاصیت وایي دې ته اتحادي خاصیت وایي. دریم خاصیت داسې دی
د جمع په عملیه کې د عینیت عنصر موږ تاسې کله چې صفر یا صفري میټریکس چې کله د یو میټریکس سره جمع سي نو کوم تغییر یا فرق نه راولي ا جمع صفر یا صفر جمع ا بېرته چې کېږي ا دې ته موږ تاسې د عینیت عنصر وایي نو صفر موږ تاسې صفري میټریکس نمایندګي کوي چې کوم میټریکس نمایندګي کوي صفري میټریکس نو د جمع په عملیه کې صفري میټریکس د عینیت عنصر وظیفه اجرا کوي عینیت عنصر دا معنی یا خنثی عنصر چې ورته وایي هغه دا معنی کله چې یو عدد د یو بل عدد سره جمع سي په جمع کې کوم تغییر یا توپیر رانه ولي دې ته موږ د عینیت عنصر وایي نو صفري میټریکس دا وظیفه لري کله چې د یو میټریکس سره صفري میټریکس جمع سي بېرته هغه میټریکس راځي په میټریکس کوم تغییر یا بدلون نه راولي نو د جمع په عملیه کې د عینیت عنصر کوم میټریکس وظیفه دا اجرا کوي صفري میټریکس د عینیت عنصر وظیفه اجرا کوي ګرانو زده کوونکو او لیدونکو زموږ ته د نن ورځې بحث موضوع د میټریکسونو جمع او تفریق وه مخکې له میټریکسونو جمع او تفریق څخه موږ تاسو یو بله کوچنۍ موضوع تشریح کړله چې د یو میټریکس متضاد یا متقابل میټریکس څنګه پیدا کولی سي متضاد یعنې ضد موږ تاسو ویلي وو چې د هغوی د پیدا کولو طریقه داسې چې په میټریکس کې منفي علامه ضرب وو کله چې میټریکس خپل متضاد سره جمع سي د جمع حاصل یې صفر یعنې صفري میټریکس په لاس راکوي دوم موضوع چې موږ تاسو نن بحث پر وکړو هغوی د میټریکسونو جمع او تفریق وه هغه وخت دوه میټریکسونه موږ کولی سو چې جمع یا تفریق یې کړو چې د دې دواړو مرتبې چې شوي یو شان وي یعنې د یو شان څخه یا هم مرتبه وي دا معنی چې د دې مرتبې باید مساوي وي کله چې یو بي میټریکس سره جمع منفي کوي د دې مرتبې باید یو شان وي یا مساوي وي او په اخر کې موږ د میټریکسونو د جمع د عملیې خاصیتونه وو چې درې خاصیت یې درلوده تبدیلي خاصیت په میټریکسونو په جمع کې شته په منفي کې نشته اتحادیې خاصیت په جمع کې شته په منفي کې نشته او د عینیت عنصر د صفري میټریکس وظیفه د عینیت عنصر ده یعنې عینیت عنصر دا معنی که چیرې د یو میټریکس سره جمع سي په جمع کې کوم تغییر یا بدلون نه راولي ګرانو زده کوونکو او لیدونکو زموږ څه د نن ورځې درس په همدې باندې پای ته ورسېدی تر بل داسې درس چې زه ستاسې په خدمت کې حاضرېږم په لوی شتن تعالی مې سپارم ښې چارې ښه وخت